الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا ذلك خير مما يجمعون وعن سهيل بن حنزلة رضي الله تعالى عنه أنه قال لا يجتمع قوم على ذكر الله إلا نودوا أن قوموا مغفورا لكما قد بدلت سيئاتكم حسنات رواه البيهقي في شعب الإيمان وابن أبي شيبة في مصنفه وابن عاصم في كتاب الزهد أو كما قال وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء إذا كان هذا كافرا جاء ذمه وتبت يداه في الجحيم مخلدا أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد فما الظن بالعبد الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا چلا مند دوی د چاد لا سلالا بس پدین دنیا هموال میراد دیم چه عیب نئی لٹوی سپک ورت گوری دا ہوا وحلی ٹول دلات مناد دیم فخاطر د دوی د رب آسانی غړما چې په حشر نشر سمرا سکرات دیم ان الله ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا عليه وسلموا
تسليما. درود شريف عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه، وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل الملائكة منهم المقربون وعلى عباد الله الصالحين. کدا کے سر دچا پکار وی، کدا کے سر دچا پکار وی، پے پے خبر کی الا بیز اللہ سرب بنا گرانو فگو اور دن کیو او فگو مینوال دا کلے کے سر او حمدا شان نور کی سٹنا د جید علماء تقریرنا تلاوتنا نعتنا او انقلابی جہادی ترانے نظمنا بتا ستا پدی پتا ملاوی بی پتا یاد لرے اہل سنت والجماعت کیسٹ مرکز پشتے کس اخوانی کباڑی بازار بے خبر خار دا مجاہد فیض اللہ او اسد اللہ دکان زما د اسلام مودا خوگی کلمی مودا خکلی دین مودا سپین سپیچلی مذهب مسلمانانو مشرانو کشرانو همزول دا آقا نامدار حبیبی کردگار احمد مجتبی امام الانبیاء فخری کائنات و موجودات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشقان و محبین و امتیانو، ننن بیان دا مقتضی الحال پا موافقت او دا زینو مخلصین و دوستانو دا بار بار التماس و غختنی دا پورکول دا پارا دا دی مسئلی وضاحت کی بیان کی دن کے دے چنن سبا عاشقان و محبین رسول د دنیا پر گڑ گڑ کی چسم ردی پر ربیع الاول یعنی در امیاش کی او یاد دین اولان دی او دین رستو پر تمام ایام و تمام شہور و میاشتو کی اغوید محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دی دنیا تا پراتلو باندے خوشالے نے مناوی و پاغیبان محافل او اجتماعات جوڑی پنم دا میلاد باندے مولود باندے ندغ محافل دا تمام دنیا عاشقان او امتیان او نیکان او اہل سنہ والجماع او دا خکل عقیدی خاوندان جائز گنی دا ثواب پنیت باندے دا سی پروگرامونا جوڑی چه پاغی کی خکلی خکلی قاریان حضرات حقانی خکلی علماء او داشان مداحان مصطفی او شیرین زبان ندخوانان اغوی تورکی دعوتو نورکی او ورسر پا زمن زمن کی دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پسی دا ایسال سواب پا نیتبان صدقات او خیراتو نهم کی دشمنان رسول دا اسلام پا جامع کی تفرقہ گڑون کے خلق پس پینا جامع کی دا دین ڈاکوان اغلو آغوی دا شان محافلو تا بدعات وائی ناروا ورتوائی حرام ورتوائی آغا علماء چھ دی محافلو تای روا ویلی دی جائز ویلی دی آغوی تا قسم قسم بد نسبتو نا کئی نپکی بنکی نو ننانے بیان دا دوستانو دا التماس پورا کولو دا پارا دا دی مسئلے لگ وضاحت سامین و حضراتو تعرض کوم او سمرا حضرات چی زمانگ آواز دا ایفیم پا ذریعہ بانی آوری او یا رستو دا ریکارڈ ناوری
ټول تر سوال کو غختنه کو چې بیان د اول نه تر اخره پورې د زړه په غوګونو باندې ووري او د بازي بيدین خلکو په خلو دې نه تیروزی چې هغه اویل چې دا بدعت ده نو ډیرو امیانوم دا خبره په جبه ترانه کړه چې میلاد بدعت ده او مولود ناروا ده دا سوړه خبره نه ده بلکې دا یو عظیمه خبره ده چې د محبوب صلی الله علیه وسلم د یاد د پاره داغه د مناقب و معجزات و د بیان د پاره پاغه باندې د صلات و سلام د پاره داغه د ایصال ثواب کې د ایصال ثواب په نیت باندې صدقات و او داغه محافل ته یو سړی بدعت او ناروا و در حقیقت چې هغه جایز دی نو په دې مسله کې دغه انسان ته د ایمان د دیوال د نړیدو خطره ده نو ټول عوام او خواص دی دا بیان د زړه په غوږونو باندې ووري او بیا دې خپل ګریوان کې سر ټیټ کی چې آیا دې باندې د بدعت اطلاق کېدی شي که نه او یا که کېدی شي هغه بدعت بدعت حسن دی که بدعت سیئ دی او ناروا بدعت او د دې متعلق به د فقها او تصریحات د محدثین او اقوال او آخره کې انشاءالله د دیوبند کابرینو او دا شیخ خاندان شاه ولی الله محدث دهلوی رحمت الله علیه او دا آغا دا والد گرامی شاه عبدالرحیم سے فتوی آغا بم انشاءاللہ پیش کی گی او دا دیوبند دا مشایخونا دا حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمت الله علیه فتوی آغا بم انشاءاللہ پیش کی گی او زمان سمر حوالجات چیری انشاءاللہ استدلالات با من القرآن والحدیث وی او بیا ثانین تایید دا پارا با د فقها و محدثین و اقوال پیش کوم چې هغه اقوال به اکثرا شپږ سوه اووه سوه اته سوه کاله پخوانی وي د دې زمانې به نه وي او کم خلق چې دې پروګرامونو محافلو ته بدعت وایي ناروا ورته وایي که تاسو د هغوی بیانات اورېدلي وي او یا یې واورئ نو هغه به ټول اردو درته وایي د هغه مولا قول به پیش کوي یا اوسم پنجاب کې ژوندی دی کراچۍ کې او یا چرته شل پنځه کاله مخکې مړ شوی دی فلانی دا ویلی بستانی دا ویلی عوام مسلمانان رونه دا تحقیق به نشي کولی چې دا مولا څوک دی او د کومې زمانې دی مونږ به د داسې خلکو فتوا نه پیش کوو چې هغه اوسم په کراچۍ او پنډۍ کې ناست وي او یا دا چې نن نه شل او دیرش کاله مخکې مړ وي نه لا اقل دا څه د پاسه سل کاله پوخا او د هغې نه د وړندې وړندې علما کرامو فتوی به مونږ دې مسله کې انشاءالله په آخر کې عرض اولا هر یو محفل او هر یو کار د دین چې هغې ته څوک ناروا وایي نو اول به د هغې په حقیقت باندې ځان آګاه او خبرئ زمونږ محافل د محفل میلاد پدی کی عاشقان رسول و محبین مصطفی یو سو کارونه کوي یو د هغې نه ده چې عاشقان د دې خبرې اظهار کوي چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دی دنیا ته راغلی رحمت للعالمین مونږ په دې باندې خوشحال یو اظهار د خوشحالۍ کوو د محبوب علیہ السلام دی دنیا ته پراتلو باندې خوشحالی په محفل میلاد کې کیږي دویم په محفل میلاد کې د محبوب صلی الله علیه وسلم د ایصال ثواب د پارا خیرات او صدقه کیږي او بعضی ځوانان او باتوران هغوی ورکی ګډان او غوایان او نور شینو ملالۍ قربانیانې مورکی کوي دریم زمنګ په محفل کې د محفل په آغاز او په شروع کې د قرآن عظیم الشان تلاوت کیږي سلورم زمنګ په محفل کې د محبوب صلی الله علیه وسلم نعت خوانی او مدح خوانی او صفت خوانی کیږي پنځم زمنګ په محافلو کې د قرآن او د حدیث د ترجمې د نچوړ نه د علمای کرامو د بمبر نه بیان نشریږي دا پنځه خبرې زمنګ په محافلو کې وي او شپږم په دغه صلات سلام په درود په واز و نصیحت په ذکر و اذکار
په صدقاتو په دې ټولو باندې اجتماع جوړیږي، راغونډیږي خلک ور باندې. دا شپږمه خبره زمونږ په محفل میلاد کې وي، تاسو هم لیدلې دي، مونږ هم لیدلې دي. زمونږ میلاد کې یو د محبوب علیه السلام په ذات خوشحالي ده. دویم ور کې د قرآن کریم تلاوت دی. دریم د محبوب علیه السلام په نوم پسې سال ثواب کې صدقات دي. څلورم ور کې نعتخوانی او سیرخوانی ده. پنځم ور کې واعظ او نصیحت دی. او شپږم ور کې جوړول د اجتماع دي په دغه ښکلي کارونو باندې. اوس یو شخص چې زما دې محفل ته ناروا وایي، حرام ورته وایي، بدعت ورته وایي، یا به وایي چې ستا دا خوشحالي د محبوب علیه السلام په ذات چې ته کومه خوشحالي کوې نو دا خوشحالي دې ناروا ده، دغې به جواب واوري. یا به وایي چې دا تا کم صدقه او خیرات کړی دی مړو یا دنیا نه تلو اشخاصو پورې، اگر که محبوب علیه السلام مرقد کې حیات دی. دا د جمهور علما او عقیدت دی. د محبوب علیه السلام ذات پسې حلاله کول، د ایصال ثواب په نیت باندې او قرباني کول او یا خیراتونه کول دا ناروا دي. یا به وایي چې په مسجد کې تلاوت کول او تلاوت اوریدل ناروا دي. یا به وایي چې نعتخوانی په منبر باندې او د محبوب مناقب او صفت کول دا ناروا دي. یا به وایي چې واعظ او نصیحت د منبر نه عوامو ته کول دا ناروا دي. او یا به وایي چې په دې ټولو کارونو باندې راغونډېدل او اجتماع ناروا ده. دا شپږ خبرې به کوي. دا دې شپږو خبرو نه اخوا ته زمونږ په محافل او میلادونو کې بل څه خبره تاسو لیدلې ده؟ جواب راکړي، لیدلې مو ده؟ که څوک وایي چې د محبوب علیه السلام په ذات باندې خوشحالي کول، دا امتیان چې راټولېږي وایي چې رسول الله دنیا ته راغلی زه خوشحال یم، دا خوشحالي کوم دلیل باندې ثابته ده؟ جواب ورکا، وایي خوشحالي د محبوب علیه السلام په ذات کتاب الله قرآن نه ثابته ده. الٰه العالمین فرمایي قل بفضل الله وبرحمته، وید الله محبوبا امت تا دا سیلانو کا، بفضل الله چې د الله رب ذوالجلال په احسان باندې، وبرحمته او د رب ذوالجلال په رحمت باندې، فبذالک فلیفرحوا، پس په دغه فضل و رحمت باندې، ذالک اسم اشاره ده، په اعتبار د کلو واحد باندې فضل و رحمت دواړو تراجید، په دغه فضل و احسان او رحمت باندې فلیفرحوا، باید چې دا امتیان خوشحاله نیو، فلیفرحوا دوی دی خوشحال شي، امر دی ور باندې. هو خیر مما یجمعون، او دا خوشحالی د الله رب ذوالجلال په فضل باندې او په رحمت باندې. رب ذوالجلال فرمای خیر مما یجمعون، ډیره بهتر او غوره ده د هغه مال او سرمایه نه چې مخالفینو غونډه کړې او جمع کړې. منکرین نه خدا او رسول چې څومره دي دشمنان، هغوی چې مما یجمعون کمه جمعوري د دنیا کړې ده، مالدار دی، سرمایه لري، د دوی د دې جمعوارۍ نه دې غریبانو مساکینو عاشقان رسول و محبین مصطفی د پاره الٰه العالمین فرمایي چې د خدای تعالی په احسان او د رب ذوالجلال پر رحمت دا خوشحالي چې کم ده، دا د مالدارو د سرمایې نه دې غریبو ته بهتر او غوره ده. په شوق سبحان الله وایي، سبحان الله کی کمال دی که نه. بخاری کی روایت راضی، کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن، سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. و ایدو خبری دی په زبان بان سپکی دی، تل د میزان کې ډیری درنی دی، رب ذوالجلال ته ډیری محبوب او ګران دی، سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. پشوق بانی سبحان الله وای، صحابه کرامو به د خوشحالۍ په ټیم سبحان الله ویل، خو داسې به یې ویل چې حتی جاوبته الجبال، چې د مدینې منورې په غرونو کې به زنګاوي راوتنبېدې. کله سپیکر د نه لرې کوم ستاسو آواز جومات کې هم نه راتنبېږي، نو لږ په شوق یې ووایئ چې خان آباد کې خو زنګاوي راوتنبېږي که نه. په شوق سبحان الله وایي. سبحان الله کې یو کمال دی،
هغه انسان چې هغه ته باطني چنجی لګېدلی کینسر د عقیدې کینسر نه نو د سبحان الله اواز چې اوري دا په هغه قینچی نه خښېږي دا د هغه اپریشن کوي لږ په شوق سبحان الله وایي جزاکم الله کوای چې د محبوب علی سلام په ذات خوشحالي مه کوه دا فتوا د ده د قرآن کریم خلاف ده رب ذوالجلال محبوب ته اعلان کوي چې زما په احسان او رحمت دې امتیان خوشحالی نیوک احسان څه شی دی فضل الله ذلک فضل الله یوتی من یشا د وحی متعلق د قرآن کریم د نزول متعلق چې یهود نسوارا محبوب علی سلام سره بغض ذکر کوي چې دا ولې په بنی اسرائیلو کې دا وحی را نغله او دا په قریشي خاندان هاشم کې راله بنی هاشم کې نو اله العالمین ورته ایت نازلی چې دا ذلک فضل الله دا نزول د وحی چې کم دی ورالیږل د جبرائیل علیه السلام یو شخص ته او نزول د کتاب الله قرآن چې کم دی دا فضل الله د خدای تعالی احسان دی او دا د خدای خوښه دی یوتی من یشا چا ته چې د خدای خوښه هغه ته یې ورکوي دی کې ستاسو څه کار دی اله العالمین دا شخصیت او دا بهترین ذات په قریش او د بنو هاشم قریشینو کې پیدا کړه بن اسرائیلو کې پیدا نه کړه چا څه کار نشته نو مراد د فضل الله نه کتاب الله قرآن کریم چې تاسو د قرآن کریم په نزول خوشحالی نه کوئ او وبرحمته په رحمت خوشحالی نه کوئ رحمتنا اکثر مفسرین خاصتا محمود علوسی رحمت الله علیه صاحب د تفسیر روح المعانی هغه وایي چې مراد د رحمتنا په دې موضع کې ذات بابرکات د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اے محبوب علیک السلام مونږ ته دنیا ته نه لیږلې بل مقصد ته مگر دا چې ته د عالم دپاره رحمت یې ستا د وجې نه خلق د عذاب نه خلاصیږي رحمت یې خلق رب ذوالجلال وایي زما په فضل و احسان چې قرآن کریم دی او زما په رحمت دی باید چې دا ستا امتیان خوشحالی نیول کی نو دا مسلمانان راغون شول او د رب ذوالجلال په رحمت په ذات د نبی علیه السلام باندې خوشحالی وکړه نو بدعت څنګه شوه بدعت هغه کار وي چې خدای تعالی پې امر کړی نه کوایی چې دا عاشقان پدی میاش کی علالی کئی غویان علالی گڑان علالی دا محبوب علی سلام پسی دی سالی ثواب خیراتو نکی دا نمانم انس ابن مالک رضی اللہ تعالی محبوب علی سلام نتپوس کئی یا رسول اللہ نحنو نتصدقو عن موتانا ونحج عنهم وندعو لهم فال یسل ذالک الیهم اے محبوب علیک السلام مونږ د مړو پسې خیراتونه کوو مونږ مړو پسې نفلی حجونه کوو مونږ مړو ته دعاګانې کوو ایا زمونږ حجونه او خیراتونه او دعاګانې مردګانو ته رسیو که نه مفتی کوړي فتوانه ورکوي مفتی شاه فیصل نه مفتی بریلم نه مفتی دیوبندم نه بلکه مفتی جهان محمد الرسول الله صلی الله علیه وسلم فتوا ورکی نعم او ستاسو خیراتونم مردگانو ترسی ستاسو حجونم ور ترسی ستاسو دعاگانم ور ترسی و هم یفرحون بها کما یفرح احدکم اذا اهدی الیه شیء لکه ستاسو یو کس چې د میلمه په ډالۍ خوشحالیږي دا شان دا مرده په دې صدقاتو او په دعاګانو خوشحالیږي عامو مردګانو ته ثواب رسیږي خاصتا محمد عربي صلی الله علیه وسلم ابو داود شریفه دویم جلد کتاب الضحایا وګوره د اضحی باب دی غیور پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم موتا تا ضرورت و احتیاج نہ لری اگا مبارک بدو قربانی کولی او بیا بیدا سی دعا کولا اللهم تقبل من محمد ومن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم الہ دا قربانی دا رسول اللہ مبارک بذات یاد کا چی مانم قبول کی او زماتا قیمت رضی پوری طول امت یانو نہیں قبول کی تلا پیدا نہیں او اغز مستد پر قربانی کئی او بیا باب لگئی
باب الصدقة عن الميت باب ده پا صدقه و خیرات کیا و یا باب الاضحیت عن الميت ده مردن و ده وفات شده شخص نا قربانی کول و لالک و الثواب ده پار سنگری امام ابو داود باب لگئی روایت ذکر کئی حضرت علی کرم اللہ وجو بدو قربانی کولی چاہتی تپوسو کچھ دادوے مولی کے او تا جواب کیوئی بذالک اوصانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دادوے ما قربانی رسول اللہ مبارک پسکم او دا ما تا رسول اللہ مبارک وصیت کڑیو چی او قربانی ما پسکوا یو مولا چا تا خبر یو کس تا ورکڑیوی چی یرا دا مڑو پس قربانین ثابتی ندی نو ما دا ابو داود شریف حدیث دا ورطولی نو جواب کی اگر چیٹو آلا تا لکلیو ویدا خو حضرت علی سے بوائی چی ما تا رسول اللہ مبارک وصیت کڑیو تاسو تا خوی وصیت ندی کڑی دا خوی اگر تا وصیت کڑیو چی اگر قربانی کولا نو دا تاسو چی کمی قربانی کولی دا بدعات دی نما دا چٹ پشاور تولی کل امولا گوٹی تا ہاور تا میوویل چه توائی چه مردگانو پسی علالہ کول دا ثواب پنیت بانی دا بدعات دی جزاکم اللہ توائی چه دا بدعات دی او دا دی حدیث نا پتاو لگی دا چه محبوب علی سلام حضرت علی سے اب تا امر کرو چه ما پسی قربانی کوا نو ما ایتا پوز در ندا کم چی او شیب بدعات وی نبی علی سلام پا بدعات بانی آمر کئی تاسو نتا پوز کن نو چی هر کلا دا ملو پسی قربانی بدعات دانو ولی رسول اللہ مبارک حضرت علی سے مبارک توائی وغوی چی ما تی وسیت کڑی چی ما پسی کوا که دا ملو پسی علالت جائز نوی نو ولی محبوب حضرت علی سے بتا آمر کئی چی ما پسی قربانی نی کوا خود جائز وزکی ور تا آمر ک نو کوایی چی دا خیرات دی نکی نو خم ثابت دے صحابہ کرام و محبوب علیہ السلام پسی کڑت او کوایی چی تلاوت ناروا دے و دا تلاوت اوریدل ناروا دی ورتل القرآن ترتیلا رب ذوالجلال فرمائی قرآن کریم پخکلی لستو باندل ولا اور روایت کے راضی سامیو کل قاری اوریدن کے پشانتا دلستن کو دے کم انسان چی پا ممبر قرآن و اینوری اورینو ثواب یکشان یوشان ثواب کوایی چی پا دے محفل کی ناتخوانی و شیرخوانی کی گیدانا رواد جواب ورکا ترمیزی دویم جل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا پا ممبر بانی خپل صادر خور کا خپل صادری پا ممبر ورطا خور امام الانبیاء ورطا خپل صادر خور حسان سے بے پا ممبر پی کینو محبوب علیہ السلام ورطا لندی کیناستا اشاعر وائی وحجو یا حسان سیعینک روح القدس اے حسان صاحب دا کافرانو حجو و بدی پشیر کے بیان کا ستا امدادی جبرائیل علیہ السلام دے جبرائیل علیہ السلام ستا امداد اس وڑو کے صفت ند دا عیسیٰ علیہ السلام پا صفاتو کی او صفت دارے چی و ایدناہو بروح القدس منگا پا روح القدس جبرائیل علیہ السلام دا تائید کرے وغی معین او دا محبوب علیہ السلام شاعر حسان سبتا محبوب علیہ السلام وی سیعینو کا روح القدس اگر دیر شعار دا محبوب علیہ السلام دا وڑن نویلی دی یو سو شعار یور یو شعار کی وائی ما ام مدحت محمدم بمقالتی ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی ویچی سمرا شعار وائی ما مقالی جوڑو ما دا محبوب دا منقبت ناتو نا جوڑو ما وی پدی کی گوری ما کلم دا رسول اللہ صفات کردی ندیز پدی خل دا رسول اللہ صفت کولی نشما لیکن رسول اللہ چی پخپل شعارو کی راولم ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی دا رسول اللہ پیاد گیرن مخپل اشعار خیست کردی دیو دا اشعار میں قیمتی کردی ویزا ما پا اشعارو دا رسول اللہ ستائینا نکی گی بلکہ دا رسول اللہ مبارک پا ذکر بانی زما اشعارو صفت خلق کی اوائی
واحسن منك لم تر قط عيني اے محبوب عليك السلام خلاصه بداسي وایما ستان حسين او جميل انسان لم تر قط عيني زما سترګو بالکل لدلند واجمل منك لم تلد النساء يا رسول الله او ستان جميل او خيسته انسان بالکل مور زیګولند سمره خيسته صفات وینا میں پستر گستاغون حسین لیدلے او نا پا دنیا کی یو مور ستاغون جمیل زیگا والے دے سمرا خیستا سی او بیا آئی خلقت مبرئا من کل عیبنا دا ہر عیب نا پاک پیدا کرے شوئی کانک قد خلقت کما تشاو گوئے کی تدا سے پیدای لکا سنگ چستا مرضی وا وین دامون دی دا سے جوڑ دی لکا دا چی تا زان تخپل غور کری دمرا خیستا نو که یو سړی وی چې ناتخوانی ناروا ده دا خو د محبوب علی السلام په محفل کې حسان صاحب کړی کوایی چې دا په پښتو کې ناروا ده نو دې دلیل را سره نشته ځکه صحابه کرام عربانو په عربۍ باندې ناتخوانی کوله او مونږ پښتانه یو په پښتو ناتخوانی کوو او که وایي چې نه جی بس په پښتو کې ناروا ده نو بیا په پښتو کې د ده ترجمه هم ناروا ده صحابه کرامو خو په عربۍ کړی ویم کوایی چی خوشحالی ما کوا خود دلیل قرآن خلاف ده فلیفرم خوشحالی دیو کی کوایی چی خیرات ما کوا خواهو حضرت علی سے مبارک کردیم ثابت دی محبوب فطور کردی ده چی دا جیز دی رسیگ کوایی چی تلاوت دی نکیم ده قرآن خلاف ده کوایی چی ناتخوانی دی نکیم ده صحابه کرام و ده عمل خلاف دی ناتخوانی کردی ده کوایی چی واز و نصیحت دی نکی نو داغی روایت بمرست ذکر شی او کوایی چی دا ټول کارونه منم خو دا ټول کارونو باندې تاسو اجتماع جوړوئ ذکر کې اجتماع جوړوئ او یا صلات سلام کې اجتماع جوړوئ او یا په ناتخوانۍ اجتماع جوړ دا راغونډېدل مو نه منم نو جواب دا امام بحقی رحمت الله علیه شعب الایمان اول جلد 455 صفحه کې روایت ذکر کئ مصنف ابن ابی شیبہ نہش پیتما صفحہ شپگم جل کی روایت ذکر کئیں کتاب الزہد لابن ابی عاصم اول جل 215 صفحہ کی ذکر کئیں امام مسلم رحمت اللہ علیہ 2008 صفحہ کی روایت ذکر کئیں اگر چی در طول صفحات یو شان دی دارمی در حدیث و کتاب اول جل یو سلو در لسم صفحہ ابو داود دویم جل یو اویم صفحہ مسند عبد ابن حمید اول جلد 202 صفحہ دی ټولو دا روایت ذکر کړی دی روایت دا ابی هریرہ هم دی دا ابو سعید الخدری هم دی دا انس ابن مالک هم دی درې روایات دی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فطور کی فرمائی مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ راغون بنشی اجتماع بجوڑنکی یو قوم پا کورنو دا کورنو دا خود تعالی و مساجدو کی پا یو جماعت کی نبی علیہ السلام و یو قوم با اجتماع جوڑن نکی سکار کئی یتلونا کتاب اللہ چی یو دا قرآن کریم تلاوت کیا او یتدارسونہو یا دا قرآن کریم درس کئی وازو نصیحت دا قرآن درس و بروایتن او یتکرون اللہ او یاداس یو قوم چیاغی دا رب ذوالجلال ذکر کیا مفتی اعظم نوائی چی دا اجتماع بدعت وای که پا تلاوت او پا واز و نصیحت او تدریس دا قرآن بانده او یا پا ذکر دا رب ذوالجلال بانده اجتماع جوڑ شوا الہ العالمین دی را غنڈی دن کو خلق و تلس کامیاب یو برخی ورکی لس ویما سلور نصیبی ورکی سلور نصیبی اول حفت بیم الملائکا فرشتی دا رحمت ورن وزر انغاڑی سنگا آغا فرشتگان چی مقرر دی نمشکات طویل حدیث تا اشارت چا تاسو دا ذاکرین اڈالا پیدا کئی یہ اڈالا پیدا کی آوازو کی حلمو حلمو راشی دل تا ذاکرین را غنڈی فرشتگان تی وزاری دا رحمت راون غاڑی رب ذوالجلال تا ورسیگی الہ العالمین ورطوی پیدا مکرسی غختل وی جنت وی سن پنا وی جہنم نا وی جنت و جہنمی لدل وی نا وی کئی لدل وی بی دیر اسرار پا دغی ذکر او دی محفل بانی کول الہ العالمین بدی فرشتگانو توی تاسو ټول گواہ شئی چی دغ انسانان چی پا دغ ذکر مجلس کی را غنڈو ما ټولو تبخنا کڑی دا
ټول می بخلی. یو فرشته بارز کې الہ پدې کې یو شخص هغه د ذکر په نیت باندې نه راغلی، اسې ګیر شوی. رب ذل جلال ورته فرمایي هم جلسان لا یشقا جلیسهما، ذاکرین داسې نیکان کیناستونکي دي چې دې سره کیناستونکي هم رب ذل جلال نه بدبخته کوي. د دې نورو ذاکرینو په وجه هغه سړی چې په دې نیت نه دی راغلی هغه هم خدای تعالی بخلی، خو چې اعتراض د پاره نه راغلی. کله کله زموږ محافلو ته بعضې بېدینه راشي، خنداګانو ته راغلي او مسخرو ته راغلي، هغه نه هغه خدای نه بخي ګوري. هغه چې دلته راځي نو لاسه ناڅه ایمان پکې، او چې بیرته وځي نیکانو پاکانو پسې خندلی نو ایمان دیوالې نړېدلی. انا کم چې عقیده جوړه ده، خو هسې چېرته میلمه راغلی او په دې مجلس په نیت نه راغلی، هسې پکې ګیر راشي، نو هغه انسان ته هم بخنه میلاوېږي. نو یو کمال دا ملاوی که اجتماع جوړ کړه په تلاوت باندې، یا تدریس و واز و نصیحت باندې، یا په ذکر باندې چې فرشتې د رحمت تې وزر انغاړي. دویم دا وغشیت هم الرحمه، او د رحمت الله رب الجلال پر رحمت کی پټئی. و نزلت علیہم السکینہ، و دل آرامی پی نازلئی. و ذکرهم اللہ فی من عندہ، او خدای تعالی د فرشتگانو پر ڈل کی یادئی. التوی چې زما بندگان په داسې محفل کې راوونش، نو موږ حیران یو چې زموږ دې محفل کې آخر بدعت څه شی. نو خو که خوشحالی بدعتی، خو قرآن امر کړی چې فلیفرحو. که خیرات بدعتی، حضرت علی صاحب کړی دی او محبوب علیه السلام فتوا ورکړی چې رسیږ. که تلاوت بدعتی، خدا خود قرآن خلاف ده، تلاوت خودی هم کوي. که تدریس او واز و نصیحت بدعتی، نو محبوب دلته په دې حدیث کې فتوا ورکړه چې څلور اجر میلاوی. کنات خوانی بدعت وینو، حسان صاحب د محبوب علی سلام په مخ کې کړی ده، ترمذی دویم جل روایت. او کوای چې په دې ټولو کارونو اجتماع بدعت ده، نو محبوب فرمای مت مجتمع، یو اجتماع به په یو جماعت کې جوړه نشي مگر الہ العالمین به څلور اجر هغه انسانانو ته ورکوي. او دا قل قل عشا وینه بدعت ده، نه ناروا ده نه حرام. گریوان ستاسو خپل چې د دې قل قل عشا فتوا منئ، چې دا عرش پدر ته لګیای چې دا بدعت او دا بدعت، او که د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فتوا مانی، فتوا مانی ای کې زموږ تاسو سره کوم اختکار نور نشته. بل روایت کې راځي، روایت د مسند احمد دویم جلد 399 صفحه ده، او الجامع لمعمر ابن راشد یولسم جلد 21 صفحه ده. ای کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي مجتمع قوم قط فیقوم قبل ان یذکر الله، داسې یو اجتماع به جوړه نشي چې دی د مجلس نه پاسیږي او د خدای تعالی ذکر ورکې ونه کی. الا کانما تفرقوا عن جیفت حمار، مگر چې دا کم مجلس کې د رب ذل جلال ذکر ونه شو او به ذکر اجتماع یې تیره کړه، اجتماع یې وکړه لکه دی چې دا غونډې کوي کنفرانسونه کوي، خو د رب ذل جلال ذکر ورکې نه کوي. او زمونږ په اجتماع کې د رب ذل جلال ذکر وی، نو وای چې کم ځای کې اجتماع جوړه شوه او دا خلک خواره شول، خو د خدای تعالی ذکر ورکې ونه شو. دا داسې دي که انما تفرقوا عن جیفت حمار، لکه یو مردار خره خوړلو ته چې راغونډ شوي یو د هغې نه بیرته پاڅېدلی، دا داسې اجتماع. نو د ده اجتماع چې د خدای تعالی ذکر ورکې نه کیږي، نه هغې ته د مردار خره د خوړلو اجتماع ویلی شوې ده. او زموږ اجتماع چې هغې کې د خدای تعالی ذکر کیږي، محبوب علیه السلام ورته څلور اجر ویلی چې د ته اجر میلاویږي. او بل روایت د مسند فردوس څلورم جل 55 صفحه ده، دوی ډیر کله تې وایي د اجتماعي دعا ناروا ده او دا شریک افغانې دعا کول ناروا دي. محبوب علیه السلام فرمایي انس ابن مالک راوی دی مجتمع قوم یدعون الله الا کان حقا علی الله الا یرد ایدیهما، یو قوم به راغونډ نه شي په یو دعا باندې چې دعا کوي، راغونډ شوي دعا کوي مگر په خدای تعالی باندې حق دا دی چې لاسونه به یې تش نه پرېږدي، څه به ورته په لاسونه کې اچوي. نو زمونږ په اجتماعي دعاګانې کېږي، دوی انفرادي دعاګانې کوي. انفرادي دعا د خدای تعالی خواږه که قبلی کوي نه قبلی، خو اجتماعي دعا رب ذل جلال باندې حق دی چې دا به قبلی. بهرحال دا خو هغه جواب و چې اجتماع باندې دوی کړی دی. نو محبوب علیه السلام دغه اجتماع ته د څلور اجرو قول کړی چې دا ورته میلاویږي. اوس الزامن به داسې ووایم چې نن زما اجتماع د محفل میلاد د عاشقانو ته بدعت ویل کیږي،
نو داستا اجتماع چی کال پا کال بانے کی گی دا کم دلیل نصابت دا ننچ زمان محفل میلاد تا بدعات ویلے کی گی داستا دا محمد رسول اللہ کانفرنس چی پشتری دی استلی دی زمان میلاد پا بیتم من بیوت اللہ مسجد کی گی اجتماع بانی دلیل ثابت دے اوستا محمد رسول اللہ کانفرنس دا فردوس دا سینما چی دا مردار سینما پا خواہ کے دا جناب پارک پا خواہ کے پروڈ باندے دا لی حدیثو ٹول مشران پا کے پشتیج بانی ناستو ہم دا بمبران پا بانی غگی دل او خزی او پیغلی او جوٹے ورش خواہ شاہ کے روانے وی اغا محمد رسول اللہ کانفرنس روا دے او دا عشقان مصطفی محبین مصطفی پا یو جماعت کی یو پاک موزے کے دا محمد رسول اللہ ادگرن انا روا دے اغا دا کم زین ثابت دا بیا او داستا شب جمعی او داستا سی روزی او دا چلی او سلور میاشتی او کلونا دا غا یو بانی حدیث نیش ترے دا کم زین بیا ثابت دے نو دا سی اعتراض مکوا چی دا دست سرا لوزی او دا سی اعتراض مکوا چی واپس دا ٹولی گوتی برتا پتا دردن نکی گی زما اجتماع ته چې بدعت وای دا شانسونه اجتماعات ته جوړی هغې ته بیا ولې روا وای دا کومه اجتماع چې هغلته کیږي ماخوستن کې د علی حدیثو په مساجدو کې څه چل دی وی قرآن کریم حافظان فارغ شوي دی دا ثابته نه ده دا اجتماع بدوم بدعت لوی دوري طالبان فارغیږي اجتماع جوړیږي بدوم بدعت د دنیا سونه زرګونه اجتماعات بیا د یو هم ثابت نه دي د دیوبند کانفرنس کیږي بیا د هغه هم بدعت شي درې شوه روز پلکونو خرچی دی پی کی گی مفتی محمود کانفرنس کی گی بیده اغدم بدعات شی دا زکا وای ملزامن چه هم دغا خلق دی چه پدغی که شرکت کی واپس زمان اجتماعاتو تا بدعات وای انتاجو بی خبر دا باو که تجرو بایلا تجرو ستا بی بزیر ورکیو زمان بای نور کی پاخر که دا چند محدثین و فتوی پیش کوم چه محدثین و علماء دی محافل و تسویلی دی دوی خون فتوی پیش کری دی یو پینزلش پارس دا اردو کتابونو یو حوالی سی ور کری دا چه دا امام ربانی رحمت اللہ علی دا کتاب دا مکتوبات نی ور کری دا لیکن آغا دری پانی مکتوب دی ادری پانی پریخی دا و یو کر خیراتنگا کری دا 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 آغا یو مرید دی او آغا مرید قوالی گوالا دمامی گوالی او دا دمامی مجلس تا دا بدعات ویلی دی او ورطه ویلی دی که رسول اللہ جونده وی نو پتا بانی بای رد کرده وی او اغا مرید ورتا خط کلی کلی دی چی دا مونگ دیر خم احفل کو نو دی را پورتا شوی دی اغا فارسی عبارتی دا مکتوبات امام ربانی نویل دی چو گورا امام ربانی سیبم دی محفل تا بدعات ویلی او اغا ویل دی خو اغا دا قوالی او دا اغا دمامو مجلس تا چکم دی دا نسبت کرده دی دا نیکانو دا شیرخوانه مجلس تا اغا دا نسبتو نندی کردی اغا پخپل دا شن محافل دا مریدانو بجوڑاول اجتماعات بجوڑاول او یو حوالا دا مدخل ور کرده دا او دا مدخل حوالی تفصیل بم انشاءاللہ زمان پا حوال جاتو کی راشی اگا آغا لفظ پاگی کے دارے چا آغا محافل چا آغا مشتمل پا محرواتو باندی دی آغا محفل چا پاگی کے حرام کارونا کی گی او چا حرام کارونا ورکی کی گی آغی تسوکم روان شویلے او زمان پا اجتماع کے حرام کارنا کی گی یا تلاوت دے یا آواز و نصیحت دے یا ناتخوانی دا یا صدقات خیراتو ندی یا پا دی بان اجتماع دا یا ذکر و اذکار دے نو پا دی کیوم ناروا کار نشتے دی اولا ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ فتوا حسن المقصد فی عمل المولد امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ کتاب لکھلے دے پاگی کی دا ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ چلوی محدث شافی مذہب دے او دا بخاری شرح فتح الباری پلو دیرو جلدونو کی لکھلے دے اغوائی وقد ظہر لی تخریجوها علی اصل ثابت وای د میلاد النبی ثبوت د پاره ماته یو ثابت اصل ذهن ترازی هغه دا ما ثبت فی صحیحین چې بخاری و مسلم کې شته نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چې مدینه منوره ته راغې فوجد الیهود یصومون ګوري چې مدینه منوره یهودیان روژې نیسي یوم عاشورا ورځ د عاشورا تپوس ته وکړه چې ولې دا روژه نیسي وی دا هغه ورځ د غرق الله فیه فرعون چې فرعون خدای تعالی غرق کړی دی او موسی علیه السلام ته نجات ورکړی فنحن نصومه شکرا لله مونگ دا رب ذوالجلال دا شکر گزاری دا پارا روجی نیسو یعنی خوشحالی ور بانی کو دیوائی فاستفاد منه فعل شکر لله تعالی علی ما من به فی یوم معین دا دین پتہ لگے گی چه دا خدای تعالی دا شکر گزاری دا پارا پا یو رز معینہ کی دا یو نعمت شکریہ دا کول چی کم دے دا دینا جائز ثابتی گی